بسم الله الرحمن الرحیم. زما چینل ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته دا تشریح کړم چې څرنګه په موبایل او له کمپیوټر کې له انټرنیټ څخه له فیسبوک، یوټیوب او نورو برخو څخه ویډیو په داسې شکل ډاونلوډ کړو چې موږ کوم بل سافټویر ته ضرورت ونه لرو. نو که غواړئ چې په دې طریقه پوه شئ، زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو تر پایه راسره وګورئ. لومړی باید تاسو راشئ خپل د موبایل براوزر ته. هغه که یو سی براوزر وي، هغه که کروم وي، زه به کروم ته راشم. که کروم کې تاسو دا سرچ وکئ، او که انټرنیټ ایکسپلورر وي، خپله د سامسونګ موبایل انټرنیټ ایکسپلورر وي، دا سامسونګ انټرنیټ ایکسپلورر ده. لکه تاسو کمپیوټر استعمالوئ، په کمپیوټر کې مو کروم وي، فایرفاکس وي، انټرنیټ ایکسپلورر وي، نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې ویډیو ډاونلوډ کړئ. زه به راشم یو سی براوزر ته. دا زما براوزر ده. زه غواړم چې هره ویډیو دلته ډاونلوډ کړم. نو تاسې راشئ انټرنیټ کې ولیکئ چې save from .net SAVEFROM.NET بیا سرچ یې کړئ. کله چې دا سرچ کړئ، ستاسو لپاره یوه صفحه راځي چې تاسو ته وایي چې دلته تاسو د فیسبوک، انسټاګرام، یوټیوب، ټویټر، ډیلی موشن، هاټ سټار، ټیک ټاک، وایمو، ټون، د دې ټولو ویډیوګانې تاسو دلته ډاونلوډ کولی شئ. اوس به راشو فیسبوک ته او غواړو چې د فیسبوک یو ویډیو دلته ډاونلوډ کړو. تاسو به راشئ خپل فیسبوک ته. فیسبوک کې به یو ویډیو پیدا کړئ، مشکل نه لري، هر ځای کې چې وي، خو دلته فقط URL مهم ده. زه به د فیسبوک ویډیو برخو ته راشم. یو ویډیو تاسو پیدا کړئ فیسبوک کې، هر څه وي، راشئ دلته. زه غواړم مثلا د راشد ویډیو ډاونلوډ کړم. دلته شیر ووهئ، دغه برخه چې ما کلیک کړې شیر ده، دا ووهئ. بیا دلته لیکل دا اوله برخه چې کاپي لینک لیکلي، همدغه ووهئ، نو لینک کاپي شو. بیا راشئ بیرته همدې پروګرام ته. که موبایل کې وي، کمپیوټر کې وي، هر څه کې چې وي، دا همداسې کار کوي. دلته کلیک وکړئ، دلته لیکلی چې پیسټ ووهئ، بیا دغه علامه ووهئ. دا همغه علامه مو چې ووهله، بیا تاسو ته د دې سایز درته وایي. دلته فقط یو کلیک وکړئ، دا لاندې کنټینیو چې لیکلي همغه ووهئ، خلاص. اوس به ماته ووایي چې زه ویډیو په کوم فارمت کې غواړم، یعنې په کوم اندازې کې غواړم. زه به MP4 ووهم. دلته تاسو ته وایي چې ډاونلوډ، دغه لاندې ډاونلوډ ووهئ، بیا ډاونلوډ ووهئ، نو ستاسو ویډیو به ډاونلوډ ته ولاړه شي. اوس به زه ډاونلوډ ته راشم. تاسو دلته وګورئ چې دا ویډیو ډاونلوډ شروع شو. کله چې د دې ویډیو ډاونلوډ تکمیل شي، دا ویډیو به زما موبایل ګالري کې وي، او که کمپیوټر کې وي، د کمپیوټر په ډاونلوډ برخه کې به دا ویډیو ډاونلوډ شوی وي. اوس به راشو یوټیوب ته. تاسو راشئ یوټیوب ته. په یوټیوب کې څرنګه ویډیو ډاونلوډ کړو، تاسو فقط یو ویډیو په یوټیوب کې انتخاب کړئ، بیا راشئ په دې طریقه یې ډاونلوډ کړئ. اوس به راشم، زه به تاسو ته یوه ویډیو ډاونلوډ کړم. دا یوه ویډیو ده، 14 ثانیې. زه غواړم چې دا تاسو ته ډاونلوډ کړم. دلته چې دا 3 ټکي دي، په دې کلیک وکړئ. بیا دلته لیکلي شیر، دا برخه کلیک وکړئ. په دې کې هم دغه اوله برخه کاپي لینک چې لیکلي، دا ووهئ، کاپي لینک. اوس به راشو همغه پروګرام ته. اوس به دا ډیلیټ کړو، دلته به همدا پیسټ کړو. پیسټ. زه به دا شیر وهم. دا ویډیو به ډاونلوډ کړو، ځکه چې اندازه یې کمه ده. تاسو به یې وګورئ چې دا څرنګه ډاونلوډ کېږي او څرنګه زموږ ګالري ته راځي. لږ به صبر وکړو چې د دې فارمت موږ ته ووایي چې دا په کوم فارمت کې غواړو موږ ډاونلوډ کړو. اوس به موږ ته ووایي چې دا کوم فارمت څخه یې باید موږ ډاونلوډ کړو. که ستاسو انټرنیټ ډېر وي، نو په لوی فارمت یې انتخاب کړئ. که ضعیفه وي، بیا نو همغه لاندې هغه ضعیفه فارمتونه انتخاب کړئ ورته. اوس به ورته صبر وکړو چې دا فارمتونه یې راشي. تاسې وینئ چې د دې ویډیو فارمت موږ ته راغی، او موږ باید دا ویډیو یو فارمت انتخاب کړو. زه دا 240 انتخابوم، بیا ډاونلوډ ووهئ، بیا ډاونلوډ ووهئ. دا ویډیو به موږ ته ډاونلوډ شي. ځکه چې د دې ویډیو سایز کم و، زه غواړم چې دا تاسو ته اوس تاسو یې وګورئ چې څرنګه ډاونلوډ کېږي. دا ویډیو اوس ډاونلوډ کېږي. هغه بله ویډیو هم تکمیلېدو په حالت کې ده. په دې طریقه باندې تاسو هره ویډیو ډاونلوډ کولی شئ. که موبایل کې وي، که کمپیوټر کې وي،
نو تاسو هماغه کروم ته ولاړ شئ، انټرنیټ ایکسپلورر ته، فایرفاکس ته، له هر براوزر چې لرئ په دې طریقه باندې تاسو ویډیو ډاونلوډ کولی شئ. اوس به وګورو چې دا ویډیو تکمیل شي او تاسو یې وګورئ چې دا ویډیو ډاونلوډ شي. دلته لاندې موږ ته وایي چې دا ویډیو ډاونلوډ شي. زه به پلی ووهم، چې پلی مې ووهه هماغه د راشد خان ویډیو به دلته ډاونلوډ شوی وي. دا هماغه ویډیو ده موږ غوښتل چې له فیسبوکه یې ډاونلوډ کړو. دا هغه بله ویډیو ده چې د انشتاین ویډیو وه. نو تاسو که هم غواړئ چې ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ نو په دې طریقه ویډیوګانې ډاونلوډ کولی شئ. خو زما چینل هم سبسکرایب کړئ، زه به تاسو ته نورې ویډیوګانې هم په دې طریقه باندې ثبت کړم. مننه.